السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو څنګه امید دی چې بخې الله مخصاته الله مخشاله ساته ملګرو ویډیو کوم نن په دې هونډا ګاډي باندې نن چې ان شاء الله تاسو ته په سکرین باندې مونږه کم هونډا ګاډي خیو دا به ممکن د چې تاسو په د سواد په مارکیټ کې ډیر زیات کم تر لیدلی وي یا د ملاکن په مارکیټ کې خو به هر حال وس دی مارکیټ ته را مخې ته شوی دی دا ګاډي او نن سبا خلق خوښوي ملګرو ټیک ته نو موږ له هم دا گاڑی راغله ما تاسو ته تیر شو ویډیو کې ویلو چې یاره دغه سي هونډا گاڑی راغله د ملګرو هونډا کې دوه درې څلور قسمه گاڑی دي ټیک ته دا هایبرید هونډا دی او دغه نوم دی ملګرو تاسو لیدلی شئ ټیک ته دغه هونډا گاڑی دی ملګرو نوم می تاسو ته خو بل د فرل وایټ کلر کې دی ملګرو او نوې 2009-10 ماډل کې دی ټیک ته جی ان شاء الله د دې په ډیټیل باندې با تاسو ته خبرې کوم بل دا گاډی چې ملګرو تاسو لیدلی شئ دا ترشي ویډیو کې سم ملګرو دا کمنټ سم کړیو چې یاره صفایانی ست وای تاسو صفایانی څنګه کوي کنه نو صفایانی دا شی دی ملګرو چې صفایانو کې گاډی کلر اورسی کنه نو صفای دانه د چې یار مونږه سرویس لا گاډی بوزو او د غلطی کې سرویس کو واپس راول دلته ودرو ټیک ته چې هغه ته سرویس وای صفایانی هغه صفایانی ملګرو چې ته د بمپر نه شروع کې او په هغه بمپر باندې وځي او د دنه هر قسم ټک ټوک وباسي د دنه سکریچ وباسي د دنه انجن نه کار وباسي د دنه ګیر نه کار وباسي د دنه صفایانی وو کې د دنه سټونه را کولاو کې د سټ په سټ نټ پنټ پار سبا نه صفای کې هغه ته صفایانی وینو داغه مطلب دای ملګرو پایبانی ورس دو چې دی پایبانی لګي ټیک ته جی بل دا گاډه ملګرو ک تاسو وګوره په ډېر بهترین ایچ آی ډیز لایټونو کې راغله تاسو لیدې شئ د کیمرا پستر غواین تاسو دې د ایچ آی ډیز لیدې شئ ملګرو د دې گاډو چې دی ښکتا ډېر زیات هاي قیمتونه دي خو به هر حال زه به اول تاسو ته د دې گاډي چې کوم دی هغه ډیټیل خیمه او دا گاډي برته دند نه هم خیمه ملګرو دند نه هم تاسو لیدې شئ ټیک ته دا اوس ته د صفایان نرالو دند معمولی معمولی نمی پکې د دابونګو د دروازې چې دی کوم دی دا په کولا وو د نه علاوه ملګرو د دې د سوچ بورډ ډش بورډ چې کوم دی تاسو لیدې شئ ډېر په یو بهترین حال کې دی ملګرو ډېر صفا گاډي دی کلیئر گاډي دی ټیک ته تیر شوي ملګرو یاران دوستانو په هغه هونډا سیویک پس خپول کم زمونږ هایبرید گاډي چې دی هغې پسې خپه وو چې یاره تاسو مونږ له هغه رانه کو نو نن انشاءالله مونږ چې تاسو ته دا کم هونډا سیویک هونډا گاډي ښیو تاسو لیدې شئ سوري ټیک ته جی دا د هغې پلس چونده نوی دی او 2009-10 ماډل دی ټیک ته جی او دغسې د دې دا ډیګ هم تاسو ته ښیمه ټیک ته وروره ډیګي هم ډېر مزناک دی دن نه بهر هم ډېر ښکلی دی او دې سره د لایټنګ سیستم چې کوم دی ملګرو دا تاسو لیدې شئ بالکل صفا اینڈ کلیئر دی ټیک تر وروره دې نه علاوه دا ډیګ چې کوم دی ملګرو دا تاسو ته کولاوم دا هم زه تاسو ته ښیمه که ډیګ مونږ د دې وګورو ټیک ته جی دې نه علاوه ملګرو د دې د سایډونه بمپر ټو بمپر دا ګاډی بالکل جینین خپل حالاتو کې دی ملګرو په دې کې به انشاءالله د یوې خبرې زی په دې ګاډي کې نه وي دې نه علاوه دا ډیګی هم تاسو لیدې شئ ملګرو دا ډیګ تاسو لیدې شئ ټیک ته دغسې ملګرو بالکل خپل اوریجنل حالاتو کې دی اوریجنل حالاتو کې دی ملګرو تاسو د دې دا ډیګ چې کوم دی هغه کتې شئ بالکل نان استعمال دی نان یوز دی نه پاکستان خو بیخي نه دی یوز ځکه چې زمونږ برګین ته بالکل فرش راغلی دی ملګرو ټیک ته دغه اول صفایانی وکړي او دغه چې دی مونږ تاسو ته اوس لګیا یو په دې سکرین باندې درته ښیو تیر شوي ویډیو کې زما چې څومره فین فالوورز دي هغو زمونږ لپاره هغه هونډا سیویک باندې لږ غونتې کې معمولي خفګان کړی وو چې یاره دغسې تاسو گاڑی ور کړو او پای کې نه بیا تاسو ریټ وکړو نه هغه گاڑی دیسې په ښه طریقه باندې تاسو مونږ ته ایکسپلین کړو چې څنګه خرچو اولا کې هغه مونږ سره هغه دی ولاړ دی تاسو په سکرین باندې ښکاري ملګرو خو دا خرڅ دی دا آلرډي شوی دی د چا سره ټیک ته باقي یو ورځ ولاړ دی دوه ورځې ولاړ دی درې ورځې ولاړ دی د دغه سره نشو ویلی ټیک ته وروره او زمونږ د هونډا گاڑی چې دی ملګرو دا زما سره دی زما په لاس کې دی فرش گاڑی دی انشاءالله چاله هم په کاري دا وسره خپلې کافیانی مافیانی چې کوم دی ملګرو تاسو لیدې شئ د دې چې کوم ډیټیل دی د دې گاڑی دا جافان نه چې کوم سیستم د دې سره دی کوم کتابونه میتابونه راځي ملګرو تاسو لیدې شئ دا وسره دی د دې به انشاء الله چې دلته ملاکن ډیویژن کې یا په سواد کې د دې به بل مالک نه وي زمونږ نه علاوه ټیک تر وروره دغه د دې گاڑی دن نه حال دی ملګرو د دې نه علاوه د فرنٹ لای راځم تاسو ته د دې گاڑی فرنٹ هم خیمه ټیک ته جی ماشاءالله دا د دې گاڑی فرنٹ ته ملګرو تاسو لیدې شئ بالکل زیرو میټر دی دیس لګی لکه زیرو میټر خو ورته نشو ویلی ځکه
چی فرش ورتویل شو په سواد پاکستان کې او استعمال به خود بهر ملکونو به استعمال خو ولیک انجن تاسو غوري ملکونو نو بهر ملکونو کې هم استعمال دی خو لګ استعمال دی ٹھیک ته جی او خو خپل استعمال شوی دی مطلب دی ولا سیادی سی استعمال شوی دی ځکه چې دا ټیم کې هو تاسو مخامخ نه مونږه مخامخ دی گاڑی ته ولاړ یو نو مونږ ته د کنډیشن پته لګي ځکه او مونږه تاسو ته په سکرین باندې خیو ان شاء الله تاسو به هم مطمئن کیږي په سکرین سکرین باندې خو بهر حال چې څوک اغستو والے او شوقین کسان وینو هغه زمونږ سره رابطه وکړي هغه دلته راشي بای جان ربن کړه هغه ربن کړه هغه دلته راشي نوید بارګین ته دی راشي ان شاء الله ان شاء الله د دې ډیماند چې مونږه کم کوو ملګرو هغه مونږه 8,30,000 روپۍ د دې ډیماند کوو 2009-10 ماډل دی ان شاء الله انټیک ګاډی دی چې تاسو هم انټیک دی ان شاء الله هغه ګاډی به انټیک انټیک ګاډی دی او چا دا هم پکارون د دې 8,30,000 روپۍ د دې ډیماند دی او ان شاء الله چې زما خواله سړی راځي دا ګاډی تیر شوی ګاډی چې کوم تاسو ته ما ویلو ملګري چې څنګه سره دلته هر قسم خلک کینی پاسي نو بیا دا غي د هر انسان خپل یو سوچ دا ګاډی چې کوم دی زما په لاس کې دی ان شاء الله زما ورته وایا او چې چاته څنګه پکارو کوم طریقه باندې تاسو وایي که تاسو ما سره په واټساپ باندې رابطه کوئ تاسو کمنټس کوئ خو واټساپ او دا شیزونه داسې دي چې د دې پته نه لګي تاسو یو دا کار کوئ ملګرو دا ګاډی تاسو پر سکرین باندې ښکاري ډېر بهترین دی نو تاسو داسې چلو کوئ تاسو که مخامخ راشئ هم به ان شاء الله چې دغه سوي ځکه چې مونږ کومه خبره وکړو چې په یو ګاډي کې یو شی یو غلط یو خراب سوي هغه به تاسو ته بالکل کلیئر ویم چې یار دا مسله ده پکې ټیک تروره دا ګاډی دی مونږ له فرش راغلی دغه سبا دغه شو ملګرو کلیئر شو دا ټیم اوس دی ولاړ دی نن ورته مخامخ ولاړ دی ملګرو ان شاء الله یو کرښه به پکې نه وي باقي یو سړی پکې بیا ځانه خرچې مرچې کوي سپیشل ریمان او ټیمان دا پکې ځانه لګی را لګی جو دغه بیا دغه پوری مناسبه ده دغه خوښه ده ټیک تروره دغه سي دا ګاډی چې کم دی ملګرو 8,30,000 روپۍ ډیمانډ دی زما په واټساپ باندې تاسو په دې زما سره رابطه کولی شئ څومره چې د هونډا سیویک د هونډا شوقین دی ملګرو کوم چې سیویک ته د هغې ځان لیو سټایل دی د هغې ځان لیو خوند دی او دا ګاډی چې کوم دی د دې ځان لیو سټایل دی ځان لیو خوند دی ملګرو شکل د دې دا سیستم چې کوم دی دا تاسو لیدلی شئ لږ د ځمکې نه داسې چوت دی او داسې شکل یې پریس ټایپ جوړ دی دا اندازه چې کوم تاسو ته هم په دې سکرین باندې ښکاري مونږ ته ښکاري بل ملګرو د ګاډي صفت خو نه دی پکار صفت ته الله تعالی پکار دی خو چې یو شی ښکلی هغې ته به ښکلی وایو یو شی سپوري او کباړی جو هغې کې به په ویډیو کې پورته هم وایو چې دا کباړ دی او دا دې کې دا کارونه دی ټیک ته جی دا ګاډی چې کوم دی ملګرو بالکل اوریجنل په خپل حالاتو کې دی د دې بمپر نه واله د هغه بمپره پوري یاره تاسو ته زه د دې دا ډیشبورډ سټارټ کوم دغه تاسو ته وښیم ملګرو نو هغه رانه لګیر شو سوري هغې دپاره خفه نه شي او د دې دا سوئچ بورډ زه تاسو ته ښیم ملګرو او دا چې دی ایکو دی هایبرید ایکو ټیک ته جی خرچه د دې بالکل نه وي زما په خیال د دې 1500 دی که 1600 انجن دی خو دا ایکو دی او دا سټارټ شو ملګرو تاسو لیدلی شئ زبردست او کلرز تاسو ته دل دې شي ملګرو دغه سي ته د دې گاډو اي سي کمی د دې سکرین د دې هر شي چې کم دی هغه اوریجنل خپل حالاتو کې دی ملګرو د دې سکرین حل دی تاسو دې شي ٹھیک ته جی په دې طریقه باندې دره دغه سي دین علاوه ملګرو د دې د سکرین د سیستم د ډیشبورډ د سیستم چې کم دی ټول ټچ دی ٹھیک ته جی دې کې غوګونو والا هم راځي دین علاوه ملګرو اي سي چې دې کم دی هغه بالکل ګارانټډ اي سي دی اکثر داسي گاډي چې کم د بارډر نه راوړي هغه ګارانټډ نه وي اسيان میسيان د خراب شي خو بهر حال د گاډي مونږ لا بالکل اوریجنل حالاتو کې را رسیدلې بل د سټیرینګ چې دې کم ګورو ملټي میډیا سټیرینګ دی ٹھیک ته جی هونډا او نور چې څوک د دې ګاډو شو وقې ملګرو هغه تاسو به پوهیږئ بالکل او د ایکو د فار به کې ماشا الله دلته بٹن دی تاسو دا بٹن د دې ایکو بٹن لیدې شئ دا اوس تاسو بٹن والو دا په ایکو کې شو ریزرو کې شو پیټرول خرچې کم شو بیا ته چې یار زه په ایکو کې نه ځم ایکو بٹن وا بس ساده انجن شو بیا چې سمرز غلې څنګه تو کې جو هغه ستا په مرزه بزی ټیک ته جی دې نه علاوه ملګرو دا میټر دی تاسو میټر هم لیدې شئ دغه سي نور ملګرو د دې ګاډي صفائی او کلیننګ چې تاسو کم وګورئ ملګرو نو صحه دي نشته دي چې ټیک ته دغه سي د دې سلور وان دروازې اوس خوراو دي نو تاسو ته په سکرین باندې چې کم دی هغه به سوري هغه ویب شو اوس پکې نور سره لاله خو ټیک ته بس دا ورته ټیک شو دغه ګاډي د ملګرو د دې 8,30,000 روپۍ ډیمانډ دی بس بیا چاله پکارو تاسو راتلی شئ ماته واٹسپ هم کولی شئ د نوید موټر بارګین ته ډایرکټ هم ویزټ کولی شئ ٹھیک شو جی نیکسٹ ویډیو کې به انشاءالله بیا خبرې کوو دې سره مال اجازه تر کوي د الله په امان.